عربي ثانيو کې په جلال آباد ښار کې د خزو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي کمیسون څنګه د یوې غونډې په ترڅ کې پرانستل شوه. په همدې موخه د خزو چارو پر ریاست کې جوړه شوې غونډه کې د خزو چارو وزیر د ننګرهار ولی د ولایت مرستیال د یو شمیر ادارو رئیسانو او کارکوونکو برخه اخیستې وه. د ننګرهار ولی ګل آقا شیبزي د دې مرکز په جوړېدو خوښي وښوده او د هر ډول همکارۍ ډاډ یې ورکړ. د ښځو چارو وزیر حسن بانو غزنفر په دې اړه جوړې شوې غونډې ته د وینا پر مهال وویل چې یو کال وړاندې یې دغه کمیسیون د ولسمشر حامد کرزي د حکم پر اساس جوړ کړی و چې یوازې تر مرکزه محدود و، خو د وخت په تېرېدو سره په دې وتوانېدو چې دا لړۍ ځینې نورو ولایتونو ته هم وغځوو. غزنفر وویل اوس په 15 ولایتونو کې دغه کمیسیون جوړ شوی چې په هر ولایت کې د رئیسانو د استازو په ګډون د کمیسیون مشري د هغه ولایت والي کوي او د ښځو په اړه به د تاوتریخوالي د مخنیوي پر چارو غور کوي. حسن بانو زیاته کړه چې د دغه دفتر په پرانستلو سره به په ننګرهار ولایت کې د تاوتریخوالي په پیښو کې کموالی راشي. نوموړي د ښځو چارو په ریاست کې د انګلیسي ژبې او کمپیوټر د زده کړې د مرکز پرانیسته هم وکړه. دغه مرکز د ملګرو ملتونو په مرسته جوړ شو او هغه انجونې چې د پوهنتونونو څخه فارغېږي خو د کار زمینه ورته نوي برابره په دغه مرکز کې به د یو کلن سیداش په بڼه روزل کېږي تر څو د کار زمینه ورته برابره شي. د یادولو وړ ده چې د غونډې په پای کې د ښځو چارو وزارت لخوا د ننګرهار ولي ګل آقا شیبزي ته هغه جایزه چې په ولایت کې یو تن ته ورکول کېږي ورکړل شوه او یو شمیر نورو چارواکو ته هم ستاینلیکونه ورکړل شول.